أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم وابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. ربط د مخی سردار چې مخی آیات کې فرمایل چې بنی اسرائیل یو ډلې باندې جهاد فرض شوی لیکن هغوی د جهاد نه وتښتېدله. الله پاک په هغوی باندې مرګ راوسته. علم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت په دغه آیات کې د بنی اسرائیل د یوې ډلې واقعه ذکر شوه. اوس په دې آیاتونو کې د بنی اسرائیلو د بلې ډلې تذکره کوي چې هغوی خپل پیغمبر ته فرمایش کړی و چې ته د الله نه سوال وکړه چې موږ د دې عمالقو سره وجنګېږو. زمونږ دپاره یو بادشاه په کار دی، مشر جرنیل او کمانډر په کار دی چې هغه زمونږ مشري وکړي په جنګ کې. پیغمبر ورته وویل چې په تاسو باندې که جنګ فرض شو نو بیا به ونه جنګېږئ. نو دوی ورته وویل چې موږ به ولې نه جنګېږو د الله په لاره کې. حال دا دی چې موږ د خپلو کورونو نه د خپلو اولاد نه ویستې شو، بې دخله شو. کله چې به هغو باندې قتال او جنگ فرض شو نو ټول وتښتېده مګر لږ کسان پاتې شو. نو دا څوک و؟ دا د موسی علیه السلام نه وروستو بني اسرائیل د مصر او د فلسطین په منځ کې په بحر روم باندې بحر روم په دغه طرفونو ساحل باندې پاتې کېده او خوشحاله و. محنتیان خلق و، دغه سرسبز شاداب علاقه و زرخیزه په هغې کې خپل محنت مزدوري کوله. بل طرف ته د دوی دشمنانو عمالقه هغوی فلسطین کې اوسېده. هغوی طاقت هم زیات و، نفري هم سیوا وه او قدونه دا هم غټ و. نو کله ناکله به یې په دو باندې حملې کولې او د دوی نه به یې کسان ګرفتارول، قیدیان کول به یې. کله به یې جنکۍ چې کوم دی هغه ترې تښتولې، کله به جنګ وشو په هغې کې به دوی مړه شو. نو تقریبا 10,000 کسان چې کوم دی هغوی قیدیان کړي وو. نو د موسی علیه السلام نه وروسته شمویل علیه السلام زمانه وه. دا موسی علیه السلام چې وفات کېده نو د هغه نه هارون علیه السلام مخکې وفات شو. هغه سوال وکړو الله پاک هغه نه وروستو یوشع بن نون علیه السلام پیغمبر کو. نو هغه وخت کې د بني اسرائیلو مختلف طبقې وې، د هغه لپاره قاضیان مقرر وو. قاضیان هغه به ورله فیصلې کولې. وروستو دا دور چې راغی د شمویل علیه السلام نو دوی بیا د بادشاه مطالبه وکړه زموږ دپاره یو مشر پکار دی. نو شمویل علیه السلام په هغه وخت کې بوډا شوی او په خپله کې ناستې پاڅېدی هم نه شو. نو دوی ورته وویل چې زموږ دپاره یو جرنیل پکار دی، مشر پکار دی چې هغه موږ ته خونه ښیي، موږ وجنګېږو د عمالقو سره. ځکه چې دوی په موږ باندې ظلمونه کوي، زموږ نه جیدادونه قبضه کوي، مالونه رانه اخلي، زموږ زنانه او نارینه هغه تختی جیل کوي، قیدیان کوي. نو موږ له سړی پکار دی. نو شمویل علیه السلام ورته وویل چې تاسو په دې باندې عمل ونه کوئ، دا جهاد ډېر ګران کار دی. نو بیا به ونه جنګېږئ، په ځان به فرض کوئ بیا به نه جنګېږئ. نو دوی ورته وویل چې موږ به څنګه نه جنګېږو د الله په لاره کې. حال دا دی چې موږ د خپلو کورونو ویستې شوي، د خپلو اولاد نه بې دخله شوي، هغوی جیل شوي دي. نو هغه دعا وکړه الله پاک په دوی باندې جنګ فرض کوي، ځه وجنګېږئ دوی سره. نو کله چې جنګ فرض شو نو دوی ټول وتښتېده، لږ کسان پاتې شو. الله پاک وایي پوهه دی په ظالمانو باندې چې دوی خپله حصه په خپله کمه کړه، ځان سره ظلم وکړو.
نو دوی ورته وویل چې دا مشر به څوک وي. نو هغه پیغمبر ورته وویل شمعون علیه السلام چې الله پاک تاسو ته طالوت چې کوم دی هغه مشر رالیږل دی، هغه به ستاسو جنګي کمانډر وي او جرنیل به. نو دوی د هغه دپاره به موږ باندې مشري څنګه وي؟ هغه خو زموږ نه په مرتبه کې کم دی، موږ زیات حقدار یو په بادشاهۍ سره. هغه ته مال نه دی ورکړی شوی، فراخي ورته نه دی ورکړی شوی. د هغه په باره کې دا راغلی دی د طالوت په باره کې. بعضې وایي چې دا رنګریز و، رنګ به ورکوه کاپروله. بعضې وایي دی ساقي و، مشکونه به یې ډکول او خلکو له به یې اوبه وړي. بعضې وایي چې راعي و، ګډې بېزې او دا به یې سرولې. نو دو په نظر کې دا خبرې چې کوم دی هغه کمې او سپکې ښکارېدې. نو داسې سړی په موږ باندې مشري کوي، موږ نه منو. حالانکې د الله په رض باندې خو هغه سړی غوره دی چې هغه عمل والی، تقوا والی. خیر به هر حال دوی دا آنې بانې کولې وي چې د ده دپاره به څه نه ښیي او موږ به دې په څه باندې پېژنو. نو هغه شمعون علیه السلام ورته وویل چې دا طالوت چې کوم دی دی الله پاک په تاسو باندې مشر کړی دی، په تاسو باندې غوره کړی دی. دله علم ورکړ دی او دله جسم هم باډي ورله هم ښه ورکړ ده. په جنګ کې د دغه دواړو خبرو ضرورت دی. باډي برابر یې خلق تیارېږي او علم والی، هنر والی چې جنګ چې کوم دی هغه ونه بېدي. او دا بادشاهي خو د خدای په مرضۍ سره ده، نو چې چاته وغواړي هغه له ورکوي. الله پاک فراخه علم والا دی، پوهه دی په دې خبرو باندې. نو دوی له دغه خبره کافي وه، خو دوی بیا چوچ راکول. نو هغه ورته وویل چې ګوره دا د الله د طرف نه دا طالوت مقرر شوی دی، د ده نښه زه تاسو ته ښیم. دی به تاسو ته یو تابوت راوړي چې په هغې کې به اطمینان وي ستاسو د رب د طرف نه، او باقي پاتې شوي څیزونه به د هغه څه نه چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام خاندان پرېښودي وو، فرشتي به هغه تابوت او صندوق راوړي، ستاسو مخې ته به کښېني. په دې کې ستاسو لپاره نښې دي که تاسو ایماندار یې. نو دغسې وشوه. دغه طالوت چې کوم دی هغه دې قوم ته راغی او فرشتو د هغه سره صندوق راوړ. په هغه صندوق کې چې کوم دی د موسی علیه السلام د هارون علیه السلام تبرکاتو پکې، د هغو امساګانې، د هغو پټکي، د هغو پیزار او د تورات تختې چې کومې دې کلی شوي تختې هغه وې، یو رومال او داسې څیزونه په هغې کې وي. دا د هغې نښه دوی په خپلو سترګو باندې ولیده. بیا خیر د ډېر مجبورۍ نه وروستو یې هغه قبول کړه. نو طالوت چې کوم دی هوښیار سړی و، هغه خلقو کې اعلان وکړو چې ورځ ورته وښودله چې په دغه ورځ باندې به ځو، عمالقه سره به جنګېږو، جهاد به کوو. نو خلقو راودانګل چې هغه ورځ راله چې ټول چې کوم دی هغه منډې کړې. هغه ته پته ولګېږي چې دا ټول په منډه باندې ځي، دا خو څه مایله نه ده چې هغې د منډې ځي په منډه باندې. نو دا خو جنګ کول غواړي، هغه جنګجو خلق دی، طاقتور عمالقه او باډیماران خلق دی. نو هغو سره خو جنګ نه کېږي، اسلحې ورسره شته. نو دوی چې کوم کسان هغه تیار شو. نو طالوت ورته وویل چې ګوره الله پاک تاسو باندې امتحان کوي د دې نهر په ذریعه باندې. په منځ کې یو نهر و د فلسطین او د دوی په منځ کې. دغه نهر چې راشي که چا د دې نه اوبه وڅښلي نو هغه ګورئ زموږ نه نه وي، او چې چا ونه څښلي نو هغه به زموږ نه وي. ها که په یو لپه باندې راواغستې هغه یې وڅښلي نو خیر دی. چې په دې کې کره او کوټه معلوم کړي چې څوک امتحان کې پاس کېږي او څوک نه پاس کېږي. دا خو بیا هلته جنګ کول دي، نو دوی به بیا واپس راتښتي. نو هغه اوبه چې کوم دی هغه نهر ته چې دوی ورسېده جو هغه پرې ټول پرېوتل جو، ښی پې ځان موړ کړو، خېټې وپړسېدې جو، د جنګ د دې نه ووته. او صرف 313 کسان پاتې شو، کوم د بدر کې هم 313 کسان مسلمانان چې کوم دی هغه وو چې جنګېدلي وو. نو 313 کسانو اوبه ونه څښلې، صرف په دې لپه باندې راواغستې او هغې سره هغو ماړه شو. او دا نور چې کوم دي هغه جو خېټې وپړسېدې هغو په هغه ځای پاتې شو. نو کله چې د هغه نهر نه پورې وتله دغه طالوت او هغه کسان چې د دوی سره مسلمانانه، نو دوی ورته وایي زموږ دپاره طاقت نشته نن ورځ چې موږ د جالوت سره وجنګېږو، د هغه د لښکر سره. د هغه سره چې کوم فوج دی او د هغه سره کومې اسلحې دي نو هغه خو موږ سره نشته، غشي او دینده د هغو سره هر څه برابر دي، او موږ سره زموږ او د هغو طاقت برابر نه دی.
نو بعضې کسان هغه و چې هغه پاخه ایماندار خلق وو هغه ووي چې د هغو د الله د ملاقات چې کوم دی پوره یقین و چې سبا له موږ د الله سره مخامخ کېږو خدای پاک ته به سوال جواب کوو په موږ جهاد فرض شوی دی نو اوس دا سر ته رسول غواړي نو هغه ووي چې لږه ډله خو کله کله هغه په غټې ډلې باندې چې کوم دی هغه غالب شي د الله په حکم باندې الله پاک د صبرناکو خلکو سره دی موږ به ځو جنګېږو به نو مخامخ شو نو هغه وخت جنګ به چې کوو نو اول به څه کسان مخامخ شو د مسلمانانو د طرف نه سره کافرو د طرف نه نو آواز به وکړو هل من مبارز آیا څوک مقابله کوونکی شته نو یو کس به راووت د کافرو د طرف نه یو کس به د مسلمانانو د طرف نه ووت بیا به بل راووت بیا دغسې یو څو کسان به راووت د هغې نه وروسته بیا چې کوم دی تیز جنګ شروع شو نو بیا به تورې او نیزې چې د دې په غشو باندې ویشتل به کېدل نو کله چې دو مخامخ شو جالوت ته او د هغه لښکر ته نو قالو ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا خدای پاکه په موږ باندې صبر راتوی کړي زموږ قدمونه مضبوط کړي او د دې کافر قوم خلاف زموږ امداد وکړي نو فهزموهم باذن الله الله پاک دوی له شکست ورکړه د کافر له د الله په حکم باندې نو د داود علیه السلام چې کوم دی هغه پلار عیسی بن عبیده دا نوم یې و هغه او د هغه سره بعضې روایتو کې راځي چې 5 زامن و بعضې روایتو کې راځي چې 7 زامن یې راوستي وو ځان سره په هغه کې یو داود علیه السلام هم و خو هغه لا نابالغه و بالغ شوی لا نه و هغه یې صرف د دې اقبال او د دې دپاره راوستی و چې ته د دې نور درونو او د دې کسانو خیال ساته د دوی دپاره د خوراک تنظیم کوه نو هغه هم راغلی و نو هغه چې آواز وکړو جالوت د هغه عمالقه و چې کوم دی سر لښکر و مشر و هغه غټ کمانډر و او ټول په زغرو کې پټ و وی څوک شته چې زما مقابله وکړي داود علیه السلام شاته ولاړ و ده وی زه به مقابله وکړم نو طالوت ورته وی ته خو ماشوم یې ته د مقابله کولی شي ته قلار شه بعضې وایي چې بعضې تفسیرونو کې دا هم لیکل دی چې خدای پاک د شمبیر علیه السلام ته وحی وکړه دې طالوت ته ووایه چې د دې داود علیه السلام پلار ته ووایي چې داود که دې راوستی نو هغه مخکې راوله هغه به جنګېږي د دوی سره نو هغه داود علیه السلام وایي زه ورسره جنګېږم هغه ته نشي جنګېدی نه زه جنګېږم نو په لارې چې ته نو دا ګټې وي هغه او د ده سره یو لینده غوندې وه مرچوغ نه غوندې نو هغه ګټو په خپله وایي آواز وکړو دریو ګټو آواز وکړو چې موږ واخله ته موږ به ستا په کار راشو او ته به په موږ باندې فتح بیا مومې یو هغه ګټې ته پورته کړې او ده چې وکتل نو هغه سړی چې کوم دی راوتی دی میدان ته د ده سره یو لښته ده نو هغه وی ښه وی ته سپي پسې راغلی سپي پسې چې لښته دې راوړې ده چې په دغه باندې په لښته یې ځغلی اوس به دې دا غوښې وي په اسمان کې ولګي وي او زه به د تا سره پوه شم داود علیه السلام زه به په حکم د الله زه تا قتلوم پرېږدم دې نه چې وایي کتل هغه ټول په زغره کې بند دی صرف دا تندی چې کوم دی دا ښکاره دی او ده جو چې دې ګزار وکړو چې په دغه ځای باندې وویشتو اتاو شو مړ یې کړو چې د دې سره هغه فوج چې کوم دی هغه تیتر بیتر شو تس نه شو او ویرېده مسلمانانو ته غلبه بیله شوه نو داود علیه السلام جالوت قتل که الله پاک بادشاهي دله ورکړه او دې طالوت ویلي و چې څوک دا جالوت قتل کړي نو هغه له به زه خپله لور په نکاح باندې ورکوم او خپله بادشاهي چې کوم دی هغه به دله ورکوم نیمه بادشاهي نو څه وخت دی بادشاه و د هغې نه وروسته بیا داود علیه السلام بادشاه شو او بیا خو داسې بادشاهي دوله الله پاک ورکړه داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام ده چې سلیمان علیه السلام بادشاهي تقریبا په ټولې دنیا باندې آباده دنیا باندې نو خدای پاک ولا بادشاهي هم ورکړه حکمت یې وله هم ورکړو علم یې وله هم ورکړو نو حکمت پیغمبري وه علم پوهه یې وله ورکړه نو الله پاک فرمایي که د خدای پاک دفع کول نه وی د دې بعضې خلقو په بعضو نورو باندې دا دنیا به ورانه شوه لفسدت الارض لیکن الله پاک خاوند د فضل دی په مخلوقاتو باندې نو دا په هر دور کې دغه شانې سرکشه خلق وي او د هغو دپاره الله پاک داسې کسان را پیدا کړي چې د هغو هغه غرور په خاورو کې میراو کړي او هغو د هغوی مقابله وکړي دا ځمکه د فساد ته بچ شي که نه دغسې خلک سرکشان هغو دا ځمکه ورانوي هر څه تس کوي اوس هم دا کافرو چې کوم د اتفاق کړی
د الله په حکم باندې چې کوم دی هغه امریکا پسپا شوې ده او ډېر سخت نقصان ورته ورسېده ایران د طرف نه چې کوم دی هر ځای کې چې فوجي اډې وي هغه یې ولوبېشتې او اسرائیل ته هم ډېر نقصان رسول دي قلاریږي دي نه او هغه په بیرته واپس تښتي خو دوی پرېږدي نه نو دا د خدای پاک رحم دی الله پاک دې دغه شانتې دا مسلمانان یو کړي دا کافر چې کوم دی هغه تباه برباد شي او دا مخ د ځمکې دی خدای پاک د دوی نوازګار کړي الله دې دوی تباه برباد کړي نو الله پاک خاوند د فضل دی په مخلوقاتو باندې نو تلک آیات الله نتلوها علیک بالحق دا د الله آیاتونه دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي موږ تا باندې لولو په حق باندې یقینا ته د پیغمبرانو نه ته مخکې د دې واقعاتو نه وې خبر قرآن نازل شو دا واقعات ته معلوم شو نو ته عالم الغیب نه وې او تا باندې وحی نازلېږي د هغې په ذریعه ته خبر کېږي نو دا ستا په پیغمبرۍ باندې پوخ دلیل دی نو انک لمن المرسلین یقینا ته د پیغمبرانو نه علم تر آیت نه ګوري الی الملأ من بني اسرائیل هغه یو جماعت د بني اسرائیل نه من بعد موسی رسل موسی علیه السلام نه اذ قالوا لنبي لهم کله چې دوی خپل پیغمبر ته ابعث لنا ملکنا راولیږه موږ ته یو بادشاه یو مشر شمعون علیه السلام ته وي نو قاتل فی سبیل الله د دې لپاره چې موږ وجنګېږو د الله په لاره کې قال هل عسیتم ان کتب علیکم القتال الا تقاتلوا نو هغه ورته وویل چې یقینا نږدې ده که چېرته فرض شي په تاسو باندې جنګ نو تاسو به جنګ ونه کوئ وقالوا وما لنا الا نقاتل فی سبیل الله نو دوی ولې څه شوي دي موږ لره چې موږ به جنګ نه کوو د الله په لاره کې وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا حال دا دی چې موږ د خپلو کورونو نه ویستې شوي او موږ د خپلو زامنو نه جدا شوي فلما کتب علیهم القتال پس هر کله چې فرض شو په دوی باندې جنګ تولوا الا قلیلا منهم نو دوی په شا شو مګر لږ کسان د دوی نه چې هغه 313 کسانو والله علیم بالظالمین الله پاک پوهه دی په ظالمانو باندې وقال لهم نبيهم او وی دوی ته هغه پیغمبر د دوی شمعون علیه السلام ان الله قد بعث لكم طالوت ملکا یقینا الله پاک دیګلی دی تاسو ته طالوت بادشاه قالوا ان يكون له الملك علينا دوی څرنګه به د هغه بادشاهي په موږ باندې ونحن احق بالملك منه او موږ خو زیات حقدار یو په بادشاهۍ سره د ده نه ولم یؤت سعة من المال او دله نه دی ورکړی شوی هغه فراخي ده ماله د سره مال نشته غریب سړی دی قال ان الله اصطفاه علیکم هغه ورته ووي یقینا الله پاک دې غوره کړی په تاسو باندې وزاده بسطا او دې زیات کړی په فراخۍ کې فی العلم په علم کې والجسم په جسم کې الله پاک ورکوي خپله بادشاهي چاته چې وغواړي الله پاک فراخه فضل والا دی او فراخه علم والا دی وقال لهم نبيهم او وی دوی ته د دوی پیغمبر ان آیت ملکه ان یاتیکم التابوت یقینا نښه د بادشاهۍ د ده دا ده چې راوړي دی تاسو ته یو صندوق فيه سکینة من ربکم چې په هغې کې به اطمینان وي ستاسو د رب د طرف نه وبقیة مما ترک آل موسی او یو باقي پاتې شوی شی به د هغه څه نه چې پرېښود دی هغه د موسی علیه السلام خاندان و آل هارون او د هارون علیه السلام خاندان تحمله الملائکه چې پورته کوي به دې صندوق لره فرشتې ان فی ذلک لآیة لکم یقینا په دې کې خامخا نښې دي ستاسو لپاره ان کنتم مؤمنین که چې تاسو مؤمنان فلما فصل طالوت بالجنود پس هر کله چې جدا شو طالوت د لښکر سره روان شو قال ان الله مبتلیکم بنهر نو وی هغه چې یقینا الله پاک تاسو باندې امتحان کوي ازمیښت کوي په د دې نهر په ذریعه فمن شرب منه پس څوک چې وڅښي د دې نهر نه فلیس مني نو هغه زموږ نه ومن لم یطعمه او چا چې ونه څښلي د دې نه الا فانه مني نو یقینا هغه زموږ نه دی الا من اغترف غرفة بيده مګر یو لپه چې ډکه کې یو لپه د خپل لاس سره فشربوا منه نو وڅښلي دوی د هغه اوبو نه د هغه نهر نه الا قلیلا منهم مګر لږ کسان د دوی نه فلما جاوزه پس هر کله چې تیر وتله دوی د هغه نهر نه هوا دا طالوت والذین آمنوا معه کسان چې ایماندار د سره قالوا لا طاقة لنا نو دوی وی چې نشته طاقت زموږ دپاره اليوم نن ورځ بجالوت د جالوت سره او جنوده او د هغه د لښکر سره جنګ نو بیا کسانو چې د هغوی یقین و چې موږ به ملاقات کوو د الله سره کم من فئة قلیلة ډیر کرته هغه لږه ډله غلبت فئة کثیرة هغه غالبه شي په غټې ډلې باندې باذن الله د الله په حکم والله مع الصابرین الله پاک د صبرناکو سره دی ولما برزوا لجالوت هر کله چې دوی مخامخ شو جالوت ته و جنوده او د هغه لښکر ته قالوا ربنا افرغ علینا صبرا نو دوی دعا وکړه چې ای ربه زمونږ راتوی کې په موږ باندې صبر وثبت اقدامنا او مضبوط کې زمونږ قدمونه وانصرنا او زمونږ امداد وکړي علی القوم الکافرین په خلاف د قوم کافره فهزموهم باذن الله
نو شاکس ورکړه دوی هغوی ته دغه کافرو ته د الله په حکم. وقتل داود جالوته، قتل که داود جالوت لره، داود علیه السلام. آتاه الله الملک، ورکړه الله پاک دته بادشاهي والحکمت او پیغمبري د دې نه وروسته. وعلمه مما یشاء، علم یې ورکړه دته د هغه څه چې د الله پاک خوښه وه. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض، او که چېرته نه وی دفع کول د الله پاک خلقو لره بعضې د دوی نه په بعضو نورو سره، لفسدت الارض، نو خامخا ورانه شوې به دنیا، دا ځمکه به فاسده خرابه شوه. ولکن الله ذو فضل علی العالمین، لیکن الله پاک خاوند فضل دی په مخلوقاتو باندې. تلک آیات الله نتلوها علیک بالحق، دا آیاتونه د الله پاک د موږ لولو په تا باندې په حق. وانک لمن المرسلین، او یقینا ته د پیغمبرانو نه یې. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا صلی الله تعالی علی خیر